السلام علیکم کتونکو نن چې د کم ټینس په باره کې مو خبره کوم واغه زمو سده فیوچر انډیفینیټ ټینس یا فیوچر سمپل ټینس پردو کې د ټینس ته فعل مستقبل مطلق یا ساده ویل کی د دې ټینس پہچان سده یعنی د اردو جملو کې سب راځي چې مو ته اندازې کیږي چې دا ټینس فیوچر انډیفینیټ یا سمپل ټینس دی نو هغه دا چې د اردو جملو کې آخر میں گا گی گی آتے ہے اردو جملې چې کومي پاکی پا اخیره کې چې گاو یا گیو یا گی نو موږ ته بر دین اندازه لګي چې دا فیوچر انډیفینیټ یا سمپل ټینس دی په دې ټینس کې د ورب او د هیلپینګ ورب خبره کوم کو چې بده کې کم مین ورب لګي د مین ورب پکې سوم فارم لګي او هیلپینګ ورب پکې کم راځي نو هغه داره چې د مین ورب په دې ټینس کې اوله فارم لګي فرست فارم او هیلپینګ ورب چې کوم دی دا زموږ سره د آی او د وی د پاره د شل استعمال او د باقی چې کوم دی سبجیکټ څومره دای دی ا دې سره د ویل استعمال کیږي البته یو خبره ده چې د حکم ورکولو تاکید د پاره په دې کې د هیلپینګ ورب چې کوم دی دا الټه کیږي لکه د ویل په ځای تاسو شل او د شل په ځای باندې ویل استعمال شي کولی مخکې جملو کې بیا د دې تاسو اندازه ولګوئ چې شل ویل په کم کم ځای کې څنګه بدلیږي د سټرکچر خبره کوم کو چې د دې ټینس سټرکچر څنګه وي نو څنګه چې هغه نور ټینسونو کې مخکې تیر شوي پریویس ټینسز کې پریزنټ او فاست هغې کې موږ ویلي وو چې په دې کې سبجیکټ لګي هیلپینګ ورب لګي او بیا د ورب اولی فارم لګي او بیا ابجیکټ لګي هم هغه میتډ دی صرف دا دی چې په دې کې د ټینس یا د هیلپینګ ورب بدلون پکې راځي نور سټرکچر تقریبا د ټولو جملو یو شان جوړیږي سبجیکټ زموږ څه چې کوم دی آی وی ما دا ځان له ولیکل ځکه چې دې سه هیلپینګ ورب چې کوم دی هغه د شل اضافه کیږي هیلپینګ ورب پکې دا لګي او د باقی څه چې کوم دی ویل استعمال کیږي نو دا ما ځان له ولیکل چې سټوډنټس ته یا لرنرس ته چې کوم دی په دې کې اسانی مس په جمله یا ساده جمله څنګه جوړیږي نو تاسو دی سټرکچر ته وګورئ اول سبجیکټ لګي بیا هیلپینګ ورب د ورب اولې فارم او بیا په اخره کې ابجیکټ نو دا زموږ سره سمپل سینټینس جوړیږي دا بشي آی شل گو ټو سکول می سکول جاونګا او د دې لپاره به جوړ شي هی ویل گو ټو سکول او سکول جایګا آی وی سبجیکټ شدید د دې لپاره شل لګي د باقی ټولو لپاره ویل استعمالیږي ځکه ما یو دی پلورل لاول هم دی چارتا راوړول منفی جمله څنګه جوړیږي نو د هیلپینګ ورب او د مین ورب په مینځ کې ناٹ تاسو پټ کړئ دا بشي منفی جمله نو دا بشي آی شل ناٹ گو ټو سکول می سکول نه جاونګا او هی ویل ناٹ گو ټو سکول او سکول نه جایګا انټراګیټیو سینټینس په څنګه جوړیږي نو هغه د سدا چې هیلپینګ ورب کم دی دا موږ د جملې په سٹارټ کې ولګو آی شل گو ٹو سکول ما ویلې نو شل به تیرا مخ کې گو او اخیره کې به کوېشن مارک شي دا بشي شل آی گو ٹو سکول کیا می سکول جاونګا او دا بشي ویل هی گو ٹو سکول کیا وو سکول جایګا من پی سوالیه جمله هم دغه شانتې دا کوم چې زموږ سره انټراګیټیو سینټینس دی سوالیه جمله ده د سبجیکټ او د مین ورب په مینځ کې موږ ناٹ فوډ کو نو دا به من پی سوالیه جمله جوړه شي نو دا بشي شل آی ناٹ گو ٹو سکول کیا می سکول نه جاونګا او دا بشي ویل هی ناٹ گو ٹو سکول کیا وو سکول نه جایګا لکه په دې جمله کې ما تاسو یو چې د ویل او د شل چې کوم دی موږ ردو بدل شو کولای چې د تاکید د پاره د زورنې د پاره یا د حکم ورکولو د پاره تاسو هیلپینګ ورب چې کوم دی دا الټه کولای شي نو معنی به بدلیږي لکه کما دا ویل چې آی شل گو ٹو سکول می سکول جاونګا نو په دې کې ستا کی زورنه نشي صرف د مستقبل خبره ده چې پر روان وخت کې به زه سکول ته ځم خو ما په دې کې ویل پټ کو آی ویل گو ٹو سکول می ضرور سکول جاونګا نو په دې کې تاکید زورنه چې کوم ده هغه په کې موجود ده دغه شانتی دا سور دی نور د پارم لکه هی ویل گو ٹو سکول او سکول جایګا څه زورنه خبره نشي صرف در روان مستقبل خبره ده خو هی شل گو ٹو سکول او سکول ضرور جایګا نو په دې کې تاکید راغلی نو دغه لږ ډیفرنس دی دا د بوکس سره چې کوم دی ریلیټډ دی لکه سټوډنټس لدا پکاري چې کله هغې له دا راځینو چې هغه پکې دا صرف ډیفرنسیشن کوي په ویل او په شل کې نور عام طور چې کوم دی په سپیکنګ کې د شل دومره خاص استعمال اکثر نه کیږي د ویل چې کوم دی د آی او د وی د ټولو دپاره چې کوم دی عموما د ویل استعمال چې کوم دی دا کیږي.